بیا غدر انزورتیا جڑا بکی زفیر انکم وما تعبدون من دون اللہ حصب جہنم انکم و مشرکانو بے شک تاسو تا تخویف اخروی دے انکم بے شک تاسو وما تعبدون و اغسوک چی تاسو داغی بندگی و عبادت کاؤ من دون اللہ ما سوا دا اللہ نا حصب جہنم تاسو استاسو معبودانو تاسو ٹول حصب جہنم بالن و خشاک دا جہنم یہ ایندھن دا جہنم یہ جہنم تبزے اوپ جہنم کی بسوزے دلتے ہو اشکال دے اغا ظاہری اشکال داو چے عبادت دا اللہ نما سوا خود نیکانو خلقوم شوے دے معاذ اللہ معاذ اللہ معاذ اللہ نقل کفر کفر نباشد انبیاء اولیاء اتقیاء صلحاء دنیا کی ددی عبادتو نشوی د فرختو عبادتو نشوی دیبم جہنم تزی خدے مکہ قرآن چیوئی انکم وما تعبدون من دون اللہ او مشرکانو تاسو اور آغا سوک چی تاسو داغی عبادتون کول ما سوا دا اللہ نا حسب جہنم تاسو طول دا جہنم خشاکی دا دی جواب دا دے نا دلتا دا معبودین باطلو نا مراد اغا معبودین باطل دی چی دا خپل عبادت امر بے کاؤ انبیاء اولیاء خود اللہ نہ غیر دا بلچا دا عبادت نہ مخلوق لرمانا کون کیو دیو اللہ دا بندگے او دا عبادت دعوت ور کون کیو ما تعبدون کی دا ما دا عموم دا پارا نہ دے دلتا مناطقہ چی ہوئی ما دا پارا دا عموم رازی دلتا خو ما دا عموم دا پارا نہ دے ہر معبود نہ دے مراد من دون اللہ زکا عبادت خود دنیا کی دی عیسیٰ علیہ السلام ہم شوے عبادت خود نیکان و بزرگان ہم کی دلتا دا ما دا عموم دا پارا نو بلکہ ما تعبدون نا مراد ما تعبدون بی امرہم دے اگا پیران زوالا گمراہان زوال مزل چی خپلو مریدانو تبے دا خپل عبادت حکم بکاو چی پیر تب اخپو کی سریگ دی پیر تب رامدت شوی دی پیر پا نمبا منخت و خیرات بکے پا دب دا عقیدہ ساتی چی دی با زماد نجات سبب وی او ما با خلاصی ما با بچکی ندغ عبادت و بندگی چی ددی معبودین باطلو شیوہ ددی پا حکم باندی چی دی با خپل کشران خپل مریدان خپل شاگردان د خپل عبادت د پارا با مجبورا کول و آمادا کول نو دغا گمراہ پیران مراد دی دغا معبودین باطل مراد هرچی آغا اولیاء نیکان بزرگان چی داغی پرستش داغی دا قبرنو توافونا اغی تر آمادت شو داغی پنم خیراتو نکی خدا اغی تعلیمات دا نو دا خرستو شیطان دا اغی دا قبرونو نا درگاہو نا جوڑ کی دا جاہلانو پا مرستا دی اولیاؤ دی انبیاؤ خود طولو دیو اللہ دا عبادت دعوت ورکڑے نو ما تعبدونا نا مراد دا ندی ورے انبیاء اولیاء اتقیاء صلحاء ندی اخو جنتیان دی ما تعبدون نا مراد اغا معبودین دی چی دخپل عبادت ترغیب بے خلق ولا ورکو خپل عبادت دعوت بے ورکو اللہ نما سوا ما تسجدو کا
اللہ نما سوا ما ترا مدد شوا ہے پما عقیدہ و ساتھ زبد حاجت روائم زبد مشکل کو شائم زبدر نبی ماری لرے کوم شفا بدر کو دغسی گمراہان مشران دغسی گمراہان لیڈران دغسی گمراہان استازان دغسی گمراہان پیران دئی بد خپل مریدان و سر یوزے پ جہنم کی بپراتی سجدہ کون کے او چاہتے چ سجدہ شے ہوا دا دوانا بپ کی پراتی خو چ سجدہ ورتا د د پ امر شے ہوا انکم و ما تعبدون من دون اللہ حصب جہنم بے شک تاسو مشرکانو اور آغا سوک چی تاسو داغی عبادت و بندگی بکولا داغی پا حکم سرا ما تعبدونا بی امرهم تاسو داغی عبادتونا و بندگی بکولا داغی پا امر و داغی پا حکم من دون اللہ ما سوا دا اللہ نا تاسو طول حصب جہنم خشاک ایندھن او بالن بد جہنم یہ ستاسو دا معبودین گمراہان پیران او تاسو پیوزے جہنم کی وپراتے انتم لہا واردون تاسو ٹول دی جہنم تدن کی دن کی بے ستادا پیرو لیڈر استاز و مشربم اور تبم جہنم تروانی و جہنم کی بے یوزے لو کان ہاؤلائی آلیہتا ما وردوہا کچری اودا حضرات خدایان آلیہا حاجت رواہان مشکل کشاہان واکداران ما وردوہا نو دیب دی جہنم تنوے تلے واقعی دئی س اختیار لرون کی وے واک لرون کی وے بیا بدی جہنم تنوے تلے لیکن چی جہنم تدئی بمزی او ددی عبادت کو ان کی بمزی معلوم دادا چن دئی آلیہ واک داران و اختیار من مختاران دی اور اغد عبادت کو ان کو خوی اختیار بیخی نو کرے لو کان ہاؤلائی آلیہتا ما وردوہا کچری اودا حضرات آلیہا واکداران مختاران زیمواران نما وردوہا دی بنو داخل شوی دی جہنم تا دی زان واک نلری دی جہان واک بسو لری وَكُلٌّ فِيهَا خَالِدُونَ دا ٹول با پدی جہنم کی وی ہمیشہ ٹول مریدان و پیران گمراہان مشرکان کلن فیہا خالدون اس دا جہنم یو معمولی ہون دی جھلک و نقشہ چی جہنم کی وپراتی نسنگا لَهُمْ فِيهَا زَفِيرٌ وَهُمْ فِيهَا لَا يَسْمَعُونَ دی دا پارا بی پدی جہنم کی نرے زرگے زفیر اگا نرے زرگے چی زرگی چی کن اول کی خبر امباڑی ہوئی قرآن نصابی تر لَا تَجْعَرُ الْيَوْمَ اول بچیغی ہوئی رمباڑی بوئی خو گرے دا چگو والو والو سرا دا انسان دا زل زور کم شی چگا دا زل پا زور والی کی گی نچی کلا دا زل زور ختم شی نبی آبا نرے زیر گیوی ایسی با ویر شانتی کئی دکا دا زلنو زور بے پاتی نی پا جہنم کی با دای دا زلنو زور ختمی گی لَهُمْ فِيهَا زَفِيرٌ وَهُمْ فِيهَا لَا يَسْمَعُونَ
دیل بی پدی جہنم کی نرے زرگے او دی بی پدی جہنم کی لا یسمعون نا اوریدن کی کانا بش نا لا یسمعون دا نفی دا سماعت دا خی خبری دا اللہ دا قہر و غضب خبری خباوری دا فرشتو غصی خباوری چی ناوری نو خ خبرہ دا خیر خبرہ بناوری ذکر دنیا کی دا خیر خبر نو آوری دلی اللہ بدی پا قیامت کی دا خیر دا خبر نکانے کی خوشالے خبر دا خیر او دا اطمینان خبر دی بناو ٹول دا غم او دا خفگان او دا بیچینے خبری بی وہم فی حالا اسمو ذکر دا جرم سزا دا جرم غن دی اللہ ورکے دنیا کی خ خبر پٹول خبرو کی دا اللہ خبر اگر دینا اوریدا نو قیامت کی بدخی خبر دا اوریدو نہ اللہ دی پاتی کی اگر د خو خبر دا اوریدو شوق نو چن دی اورید اللہ یسمعون بس ختم خبر لہم فیہا زفیر وہم فیہا لا یسمعون دیل بی پدی جہنم کی نرے زیرگے او دی بی پدی جہنم کی لا یسمعون ناوریدن کی خی خبری لرا دخو اگر پیران باطلا چل اللہ نما سوا دخپل عبادت او دخپل بندگے دعوت بے خلق لورکو نیو قسم مشران آغا خم چی آغی صرف دا اللہ دا بندگے دعوت ورکو دا اللہ دا عبادت ترغیب بورکو قلو کشرانو تبے دا لا الہ الا اللہ دا توحید مسئلہ بے خودلو بیانول دا آغی استثناء کئی دا بشارتم دے و استثناء دا صحیح پیرانو دا منگ پیران منو خواغ پیران چی آغا دا قرآن و سنت تابدارانی جس پیر کی اداؤں سے سنت کا ہو ظہور اس کی ہزار جان سے بندہ قربان ہو جس پیر سے مرید کی عزت نہ بچ سکے ایسے خبیث پیر کو میرا سلام ہو اگا حق پرس پیران حق نیغ لارا دا اللہ و دا اللہ دا رسول دا تابدارے او دا بندگے دا اللہ لارا خپلو مریدانو تے خودلنو منگ دا آغی دا پیزار نو کران یو آغو چی آغی خلق دا اللہ دا عبادت نا خپل عبادت تراراول او دا آسان خبر دا دی کی تزان نا ناپوی ما جوڑا وچی منگ دا چاو منو چا پسی لارش یو آغا دے چی ستارشتا دا رب سر جوڑی او یو آغا دے چستا رشتہ دا زان سر جوڑی دا اللہ ندی کٹ کئی تا سو گو رہ دا سمرہ چی بیلاری پیران دی دی خپل حلقہ زیادتی خپل مریدان پا خپل بندگے مجبور کئی خبر دا اللہ بنی دا اللہ دا رسول بنی پیر سے ابدا سے دے او پیر سے ابدا سے دے مرید پا خلبم طول عمر دا سی اگر دا خبر یاد ساتے زمنگا استاسم دیر دا تقدس رشتہ دا دا استازے دا شاگردے دا مشارت او دا کشارت خدا نصیت وصیت واو رہے دا خبر پا ذہن کی کینا وے دا سبق ازدہ کے چکا منگ تاسو تا قرآن خایو ایمان خایو نو منگ ستاسو دا پارا دا عزت لائق بیو خوکمنگ تاسو دا اللہ نا لرے کو او دا اللہ نا ما سوا دا بلچا دا بندگے دعوت در کو نگر زمان اس عزت نشتا اس حق نشتا کدا رشتہ مقدس دا پدی دا چی منگ طول با دا اللہ بندگی کو زمان تڑن با پلا الہ الا اللہ
اللہ او د اللہ د رسول خلاف کو استاذ پیر لیڈر رہنما مشر قائد ار سوک چی من د اللہ او د اللہ د نبی خلاف بد اچا خبر منلو تن تیاری سبق ازدہ کے دس ڈیر اہل زیغ خلقشتا چی مخی تب قرآن پروتی او دا قرآن پا سہارا با خلق دا رب العالمین نا وکٹ کئی او دا خپل زان سر با جڑاوی دا اللہ خبر نشتا دا اللہ دا رسول خبر نشتا زما ڈلاو زما ڈلاو زو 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 او دا ہم یاد ساتا و دنیا کی یو پیر ہم معصوم نشتا دا انبیاء او دا فرشتوں نہ غیر دا گناہ نہ پاکی سوک نشتا خوک دا مشر غلطے تا غلطی نو آئے نو خطائی بستائی مشر خطا کی دیش دا پمنگ چی غیر مقلدین اعتراض کی نو دی اعتراض بنیاد صحیح دے او پدی صحیح بنیاد آبادے غلط دے اعتراض غلط دے دیگر امام خو سب پیغمبر نہ دے کنا خطا کی گی کنا دے چی وی منگ دی امام تقلید کو دی امام خو سب پیغمبر نہ دے ولی نہ خطا کی نو چی امام خطا کی گی نو تقلید ولی کوا ہے دا یو اعتراض دے کئی منگ وایو آو امام پیغمبر نہ دے او دی امام پا بارا کی زمنگا عقیدہ دا عصمت نشتا او دی امام پا بارا کی زمنگ دا نظریہ دے چی خطا کی خو منگ دا امام پا خطائے کی امام پسی نزو تقلید دیتا نوی چی امام کا خطا مینو داغا تابداری بکے نا مسلک حنفی دا امام ابو حنیفہ دا قول او دا فتوی نم ندے یہ واضح مسلک حنفی د فقی کتابونه تو گور دا سی دا ہر امام پا مسلک کی پر ڈیرو مسائلو کی د امام خطائی منل شوی دا او دا آغا فتوہ پر خودل شکت 80% مختلفن فیہی مسائلو کی خپلو شاگردانو د امام سے خلاف کرے او زیاد تر اختلافی مسائلو کی چی شاگردان دی امام سے خلاف کئی نو فتوہ دا شاگردانو پا قول ورکڑے کی دی امام قول و فتوہ ناغستنی کی ادل تا فتوہ دا صاحبینو پا قول دا امام محمد سے بھی امام ابو یوسف سے بھی تا صاحبینو نو که زمان دا عقیدہ وے چی امام نہ خطا کی گی بیا با منگ دا امام ابو یوسف خبری بم نمان لی دا امام محمد خبری بم نمان لی دا زفر خبری بم نمان لی منگ بس صرف دی امام ابو حنیفہ فتوہ منلا او عمل بم پکو خو منگ پر ڈیرو مقاماتو کی پر ڈیرو مسائلو کی امام ابو حنیفہ پریخے دے دا قول او فتوہ پریخے دا تقلید دی امام تابیداری منو عن نوی چی بس امام خطاوی نو بے منگ تابیداری نا چی امام خطا دے نو مفتی با دی امام ابو حنیفہ پا قول فتوہ نور کئی دا شاگر دا صاحبینو پا قول یا دا یو صاحب پا قول و فتوہ او دقی حقا دا ہر سور علی امام شی کہ امام ابو حنیفہ شی نو ہم خطا کی دیش او خطا شوید پڑیرو مسائلو کی انسان دے پیغمبر نہ دے عالم دے پیغمبر نہ دے مجتہد دے پیغمبر نہ دے تو چی خطا شوے دے نو پا خطائے کی من دے امام ہم نہ من نو پیر کم زے دے و استاز کم زے دے و شیخ کم زے خیال مو دے کر من حنفیان دے امام ابو حنیفہ سے مقلدی خو من دا عقیدہ لرو چی امام ابو حنیفہ پیغمبر و معصوم نہ دے خطا کی او چی خطا کی گی نو پا خطائے کی پا من دا آغا تابداری نشتا دا آغا شاگردان دا آغا خلاف کی او آغا اختلاف دا امت رحمت دے چی حق پسی انسان رسی او من گئے دا شاگردانو احسان من ننم مفتیان چی فتوہ ورکی نو صرف دا امام ابو حنیفہ قول بانے فتوہ نو ورکی
چې کم زیاده خطا ای دا قول پر خوری نو چې امام و مجتهد دا حیثیت او دا درجه لري چې خطا کی دی شی او په خطا کې به تابعداری نه کوي نو زما سه حیثیت دی او د بل سه حیثیت خیال مو ده کړ چرې به یو شاګرد او استاد بندگی نه کوي چرې به یو مرید د پیر بندگی نه کوي چرې به یو کشر د مشر بندگی نه کوي ها که نه خطا کیږي نو هغه په مخلوق کې انبیا دي چې هغه نه خطا کی نو بندگی دا غی نشتا اطاعت شتا اطاعت بد نبی وی عبادت بد اللہ ہاں امام منتد نبی لارا واضح کئی بس صرف دو مرادا تقلید دغ حیثیت نو خبرہ میں دیز ہے کولا چسا نیکان خلق نیکان پیرانو چ هغه جنتیان دی موحدین دی خلق ته حق لا رکھے کوشش او محنت ادا نه چې دا خلق زما سره جوړاو شي او د الله نه توڑ پیدا شي ما سره دی جوړ زما مرګره دی زما شاګرد دی زما رفیق دی بس ارسنګ چې دی صحیح دی دا کله زما په تنظیم کې دی کده د الله نه باغی دی او د الله نه فرمان نو دغ شانتی مشران ددی مبارک حدیث کی لفظ د زوال مزل رازی اتخذ الناس رؤوسا جهالا فظلوا واذلوا دخلم بیلاری او نور خلقم بیلاری کی نور خلقم بیلاری کی ددی وجه نیات ساتے ہر زے کی پہر میدان کی د ہر چا مبارک فیصلہ بد اللہ پا قرآن و دا اللہ دا حبیب پا فرمان کی ہر سوک چی کپلار دا پیغمبر آزر دا توحید نباغی دے تو پا ابراہیم علیہ السلام تابیداری لازم آنا ہر سوک چی پلاروی نکوی اولو کانا آباؤ ہر سوک چی ان الذین سبقت لهم من الحسنا بے شک آغا خلق چی مخی تیر شوی دا غید پار زمان دا طرف نا الحسنا خیست وعدا الحسنا نا مراد وعدا دا جنت سبقت لهم من الحسنا مخی تیر شوی دا دید پار زمان دا طرف نا وعدا دا جنت یعنی لوح محفوظ کی لکلی شوی دی چچا توحید من لیوی او دا توحید بیان کرے وی نو دے با جنت تذی من قال لا الہ الا اللہ دخل الجنہ چاچوی لا الہ الا اللہ دخل الجنہ دے با جنت تذی اس دا لا الہ الا اللہ منافقانوں ہوئی کرو اور منافقانوں کو بارک قرآن ہوئی ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار قرآن ہوئی وواہم بمؤمنین دا بیمان دی جہنم کی طول نلان دی بے حدیث کی رالی من قال لا الہ الا اللہ دخل الجنت دلتا قال نمراد بیان دے چاچی خلقو تا دا لا الہ الا اللہ بیان کولو دا لا الہ الا اللہ مسئلہ و رسولہ دا لا الہ الا اللہ دا اللہ دا بندگی او دا اللہ دا توحید دعوت ورکو نو دا سڑے با جنت تزیزہ کا دا بیان ان کے دا توحید خپل موحد دے نو خلقو تم توحید پلرا بلنا کئی دا جنتی دے کر سبقت لهم من الحسنى ریایت مفسرین دا غلی کری چی لوح محفوظ کی دا خبر علی کلی شوی دا چی چاد توحید بیان کلی وی پا دنیا کی دا اللہ بندگانو تا دا اللہ دا بندگے دعوت ور کلی وی پا خپلیم زندگی پا بندگے کی تیرے
او نور علم د الله د بندګې دعوت ورکې نو دای د پاره مخکینا الله وعده کړی دا د الحسنا جنت دا جنتی بیانو کې د توحید خود به خود منم کې الحسنا نه مراد بعضی مفسرینو د توحید مسله ذکر کړی چې د بیان کړی زمنګ د خوانا زمنګ د توحید مسله سبقت لهم من الحسنى یو تفسیر دام ثابت خدا ما چی کما خبر او په دې کې دوانه توجیهات یو ځای شو چې توحید بیان کړی وی نو وعده ورل د جنت دا الله لیکل کړی په لوح محفوظ کې چې چا توحید بیاناو نو دا به جنت ته ځي دا به جنت ته ځي یعنی چې لا اله الا الله بیانې خلقو ته نو اول خود پا خپلا منلی دی نو بیا خلقو لده دی دعوت ورکی زکر یو مسئله چی چا منلی نی نو چالا دادی دعوت ورکولی شی او منل خو صفت دزرده دی کرنو منافقان کلمه وی خو منی نا ما هم بی مؤمنی خیال مو دی ورکن زکر جهنمیان دی دا سوک چی دا کمی مسئله بیان کی دغه مسئله اول دا منلی نو رستو بیانی من قال لا اله الا الله دخل الجنه کی منل د زړه او بیان د خلی دعوت دا دواړه داخله مچې دا سیلینو د خلل جنت الله مخکې نه فیصله کړی دا جنتیان ان الذين سبقت لهم من الحسنى بیا حدیثو کې محدثین د دې حدیث په تفسیر تشریح کې دا ذکر کړی من قال لا اله الا الله صدقا من قلبه دخل الجنه وګوره دا کومه خبره چې درته ما وکړه بس دی کې دی ته ماجت نشته صدق من قلبی په کې داخل شي کنه قال نه مراد بیان چاچی ویلی یعنی بیان کړی د لا اله الا الله دی به جنت ته ځي ولی بیان کوونکې بیان رستو کوي منل د مسلې اول کوي چاچی لا اله الا الله منلی هغه به د دې بیان کوي چې چا نه دې منلې د زړه نه څه بیان کوي د دې وجه نه صحیح صحیح پورا پورا د چا زړه چې دا کلمه کوشوي نو خامخا به د دې بیان کوي او دا تجربه ده ظاهره ده واقعا ده چې د لا اله الا الله بیان په زور او شور په دې علاقو کې یو ډله کې چې د عوامو په اصطلاح کې هغې ته پنجپیریان وایي او نوم یې د اشاعت التوحید والسنه د دې چې په هر عنوان جلسه وی تقریر وی بیان وی درس وی بس زور به په لا اله الا الله معلومیږي دا چې دا کلمه د دې زړونو تل تکو شوی د زکه ارزې بیانې خیال مو دې ورته قادیر وی که جمعات وی که مدرسه وی که بازار وی د موحدینو کار بیان د توحید وی نو چې دا د توحید مسله زړه ته کو شوی د نو الی ارزې بیانې کړه بدعتیان دی بیان کی دا غی زړه ته دا مسله کو شوی نه اغی د استنجا د مسلو نه نه دی وزګار شي پمنګ دا اعتراض کوي کن و ير بدیل بل مسله نه دی زدا و راشه چې مسلې زتا ته زدا کم خو کمنګ پدی مسله ډیر زور ورکو زکه چې دا ډیر کلک شوی دا ډیر راسخه شوی د زمنګ پزړونو کې من تا پتہ لگی دلی دا پا مطالعہ دا قرآن و سنت چی راہ نجات دب قی دے کدا مسئلہ چاونا منلا کدا پیغمبر پلار او زوی او رور او ترولی نی جنت تا نشید دے زکا من دی مسئلی لزور ورک زور خو پاغا مسئلہ ورکڑے کی گی چی غزر تا کشوی کن عمر تیر شو یقیناً عمر تیر شو مسپینگیری مشران لیدلی طول زندگی تیر شو بدغه یو مسئله ده لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله خو چی بیا چرته بیان وی ګوره خپل خبره در نه ایره لش موضوع دی ارسی عنوان دی ارسی خدا مسئله به پکې خامخای الله دی غریق رحمت کی زمون طول مشران مشایخ ما د استادان نوریدلی شیخ القرآن و غلام اللہ خان رحمہ اللہ ریکارڈ دے شیخ دا پنڈے
داغ ریکارڈ دے داغ پجون کی چ سمر تقریر دی پاغی کی خام خاد توحید مسئلہ دا لا الہ الا اللہ مسئلہ یو تقریر دا سی نشتا او داغ پا صحبت کی پاتی شوی مرگری داغیم دا کار دے دا تقریر عنوان دا جلسی مضمون چی عرصی سر جرسا چی پار عنوان معنوان بھی لیکن پکی با دا لا الہ الا اللہ خبر خام خائی دا تر امتیاز دا ما پا خپل استر گم لی دری چی زمان مشایخ و زمان استازان و زمان رفقا و مرگری کوشش کی پا ہر آیت کی دا توحید دا وضاحت ہر آیت کی اللہ دا توحید دا وضاحت کل چی دا غلام اللہ خان شیخ صاحب خط دا حسین علی رحمت اللہ علیہ یور شان ورشا کشمیر رحمت اللہ علیہ دا حسین علی صاحب الوانی رئیس المفسرین دا استاذ دے زمان دا دے اکابرینو دا بانی مبانی دے دا دے تحریک پا دے وطن دا توحید و سنت دے اشاعت میاوالی وا بشرا کے دا دا خط دا دا شاگرد دا پنڈے شیخ رحمہ اللہ یاور انور شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ لدار لوم دیو بنتا شاہ صاحب درس تا ناس تو خط ملاو شد طالبان چاپی رہ خطی چی کلاو کو ویل اس تو نو بندی کو خکلی کو پسترگوی کی خواد وی طالبانو ننڈیر علوی اور ازدہ تاسو خبر یہ دادا چا خط دے ارچا خپل ذوق وی دا ارچا خپل شوق وی دا ہر عالم خپل خصوصیت وی لیکن مالا نند دا سی ہستے خط راغلے دے چٹے راغلے دا چی دا شوق و ذوق لا الہ الا اللہ دے ارسلے پہ یو مسئلہ کی زان فنا کی دا حسین علی فنا فی التوحید دے فنا فی التوحید دے مالا دا حسین علی الوانی رحمت اللہ علیہ خطر آگل دا دا شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ خبر آو لبائی چی ہر خبری ہر مسئلے الحسنہ طول خو خبرو کی خ خبر دا لا الہ الا اللہ طول کلمو کی لیا کلمہ دا لا الہ الا اللہ دا ہر ذکر کی افضل ذکر لا الہ الا اللہ دے دا ذریعہ دا نجات چاچی دا منلی دا او بیان کڑی دا اللہ ور للک پلوہ محفوظ کی دے جنت کڑے دے دا یقینی جنتی دے دا یقینی جنتی دے دا یقینی جنتی دے من قال لا الہ الا اللہ دخل الجنہ دا حدیث دے دا زمان ذاتی فیصلہ نہ دا حدیث دے ان الذین سبقت لهم من الحسنا بے شکاغ خلق چی مخی تیر شوی دا دی دا پارا زمن دا طرفنا وعد دا جنت یعنی مخی ندا فیصلہ دا اللہ بارگاہ کی شوی دا چی چا توحید بیان کنو دے با جنت تا داخلی گی اولائی کا عنہا مبعدون دی با دا دی جہنم نلریوی زکدا جہنم یان خود اللہ الہ الا اللہ دا منکرین دا پارا اللہ تیار کھڑے دے لا الہ الا اللہ منن کی او بیان ان کی اولائک عنہا مبعدون دی باد دی جہنم نلریوی لا یسمعون حسیسہا دمرا بلریوی لا يسمعون چنبا اوری حسیسہا معمولی احساس د جہنم بمورتن کی گی دیر بلری پا جنتو نو کی بیتی نو چی لری نو چرت بی وهم فی مشتہت انفسهم خالدون او دی بی پاغس کی چی خواڑی نفسونا دی ہمیشہ بی مشتہت انفسم دا دی نفس چی سغوائی دکہ دنیا کی دی خپل خواہشات دا اللہ دا قانون تابع گرزولی جنت کی با اللہ
خپل نظام د جنت د جنتیانو د خواهش تابع وګرځي بدل دے کر دلتے دا اللہ خوخہ کڑی و التب دا دخوخہ کی وهم فی مشتہت انفسهم خالدون. حدیث کی رادی نبی علیہ السلام فرمائے حفت الجنت بالمکاره وحفت النار بالشہوات. اللہ پاک جنت د دنیا پا سختو د دنیا پا غمونو د دنیا پا تکلیفونو پٹ کڑے دے اور جہنم اللہ رب العزت د دنیا پا خوشالو شہوتونو پٹ کڑے دے. مسرات الدنیا مزرات الاخرہ مزرات الدنیا مسرات الاخرہ د دنیا مزید چرچی دا آخرت سختی دی او د دنیا سختی دا آخرت مزیدی. دلتا دا اللہ خوخو کا چی التستا خوخوش. وهم فی مشتہت انفسهم خالدون دی بی پاغ سکی چی غواڑی نفسنا ددی ہمیشہ سچی ددی نفس او ددی خواہش وی آغا سیبا کی گی. حدیث کرا دی دا سیبم کی گی چی او جنتی پا جنت کی ناستی ہوا کی او خیستا مزیدار مارغا با علوزی دا جنتی دا آغا مارغا دا حسن و جمال تماشا با کی چی دا سمرہ حسین و جمیل مارغا دے سمرہ کل مارغا دے چی دا دی وخا بلا سمرہ خیستا وی. بس دمرا خبر بھئی دا پزل کی بھئی او شوق پیداش جدی دا وخ بس امرا خلی پا ہوا کی با علالش برابر سپین بشی صفا بشی او پوخ بشی او دا دمخل براش. وهم فی مشتہت انفسهم خالدون دی بھئی پاغ سکی چی غواری نفسنا دی ہمیشہ خالدون کی دی بشارت دا کمال تا اشارہ دا کل یو رز دا سڑی خواہ خوشی خطول و مرخو نکی گی کن تلک الیام نداولها بین الناس نن خوشحالی سبا غم نن گٹا سبا تاوان خوشی کے ساتھ دنیا میں ہزاروں غم بھی ہوتے ہیں جہاں بچتی ہے شہنائی وہاں ماتم بھی ہوتے ہیں. نو چی کل خوشالے پسی دا غم دا راتلو یرائی نو دا خوشالی کاملا نہیں. تاسو کتلی کل پسڑی خوشالی راشی نو بازی خلق پا خوشالے کی پا جڑاش خوشالے کی لا جڑا پا کار دا دا ولی زکا دا دیرا خوشالی چی رالا نو یو یرا دا چی سبا دا خوشالی ختم بش سبا بدا رز نہیں بیا نن دا گٹا دا سبا تاوان نن خوشالی دا سبا غم انسان پا جڑاش دا دیر خوشالے نا سڑے پا جڑا کی گی کلک. لیکن التا آغا خوشالے و نعمتون خالدون ہمیشہ بد دنیا کی دوئی اری نعمت شتا خطبہ نہیں دویم تبعی خو نعمت بنی دو یری یا بتی تزی یا بتا نزی خام خواب جدائی رازی زکر دا دنیا نعمتون و خوشالے فانی دی باقی ندی باقی نعمتون والآخرت خیر و ابقا باقی پاتی کی دن کی نعمتون دا آخرت دی اس چی نعمت دے خوشحالی دا راحت دا گٹا دا خفانی دا نو دا خوشحالی نمگڑے دا. ہاں چی فانی نہیں باقی وی نو دا کاملا دا اغب جنت کی دا. وهم فی مشتہت انفسهم خالدون دی بی پاغ سکی چی غواری نفسنا ددی زلونا ددی خالدون ہمیشہ بی پاغے کے نبتی دا نعمتونا دا دنیا نعمتونا دا جنت ختمی گی اور نبتی دا جنت نویستلی کی گی
نبت خوشحالی زی او نبت دے دو خوشحالی نروانی گی بس ہمیشہ بھی دیتوی کامل بشارت سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا حسبنا اللہ و نعم الوکیل انما اشکو بثی و حسنی الی اللہ لا حول ولا قوة الا بالله صلى الله عليه وسلم